حنیف اللہ. Someone is calling you. السلام علیکم ستاسو ورور ستاسو ملګری حنیف الله ما خپل فیسبوک پیج نه غواړئ چې ځان له دغه شانته کې رینګ ټون جوړ کو چې کله درته څوک رینګ وکړي په موبایل باندې نو په دغه رینګ ټون کې به ستاسو نوم اخلي. دغه رینګ ټون به څنګه جوړو؟ پیدي هم شته دی او پروفیشنل هم دی ځکه چې ستاسو نوم پکې اخلي. نو څنګه به جوړو؟ چېرته به جوړو؟ ویډیو د شریکوم که ویډیو هم خوښه شوله خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ او پیج ورسره فالو کړئ د نور ویډیوګانو لپاره. نو زه چې ځو سکرین طرف ته. ټول نه مخکې به تاسو راشئ خپل موبایل کې پلی سټور ته. پلی سټور کې به سرچ کړئ FDMR.party FDMR.party دغه به سرچ کړئ. کله هم سرچ کو بیا به لږ داسې ښکته راشئ. ښکته به راشئ دلته لیکلی دی نیم رینګ ټون میکر دغه باندې به کلیک وکړئ. دلته ورکلی دی یور لینګویج دغه لینګویج باندې به کلیک وکړئ. انګلیش دی، هندي دی، بنګالي ده، دغه شان مختلف زبانونه دي. زه چې انګلیش دپاره جوړوم زه به په دغه انګلیش باندې کلیک وکړم. بیا سلیکټ بیکګراوند میوزیک دغه باندې کلیک وکړئ. آیفون دی، نوکیا انډرایډ دی، دغه شانته کې مختلف پکې دي. زه هم چې آیفون دپاره جوړوم. بیا دلته لاندې ورکلی دی یور نیم انټر نیم هیر دغلته چې ستاسو څه نوم وي هغه خپل نوم به په دغه ځای کې ولیکئ. که زه لیکم MR حنیف الله. بیا به لاندې ورکړئ سلیکټ میسج افټر یور نیم دغه باندې به کلیک وکړئ. سلیکټ میسج افټر یور نیم دلته ورکړئ پلیز پیک اپ د فون someone is calling you you have a call your phone is ringing add your custom message تاسو پکې خپل مرضی هم شی کسټم کولی خپل مرضی میسج هم پکې شی ورکولی. زه وایم چې دا ماته و چې someone is calling you نو دغه باندې ما کلیک وکړو. بیا په دې کریټ باندې کلیک وکړئ دا شین چې ښکاري دغه کریټ باندې هغه باندې کلیک وکړو. دلته وایي چې یور رینګ ټون از ریډي. زه پیټرن وګورئ. Mr. حنیف اللہ, someone is calling you. هغه شان په دې ډاونلوډ باندې به کلیک وکړئ نو دا به ستاسو فایل ته راشي. بیا په خپل موبایل باندې سیټ کړئ.